ناروغي اخته شو د ژوند تیرې پیښې به یادولې او ژړل به حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما یې پوښتنې ته ورغی او د حال پوښتنه یې ورڅخه وکړه حضرت عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه ځواب ورکړ څه پوښتې دنیا مې لږه آباده کړه او دین مې ډیر ویجاړ کړ هغه مې چې آباده کړې که مې ویجاړه کړې وای او هغه مې چې ویجاړ کړی هغه مې آباد کړی وای نو په پوره باور به بریالی شوی وم که اوس هیله ګټوره وای نو ما به ضرور هیله کړې وای که په تیښته خلاصېدلی شوی نو تښتېدلی به وای خو اوس د منجنیق په شان د ځمکې او آسمان ترمنځ په هوا کې بند پاتې یم نه د لاسونو په واسطه پورته ختلی شم او نه د پښو په ذریعه لاندې کوزیدلی شم ابن عباسه ما ته داسې لارښوونه او نصیحت وکړه چې ګټه راته ورسوي کله چې دا خبرې حضرت عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه حضرت عبدالله ابن عباس ته وکړې نو حضرت عبدالله ابن عباس ناامیده کوونکی ځواب ورکړ هغه ورته وفرمیل اوس زما عمر 80 کلونو ته رسېدلی او ته ما د الله له رحمت څخه ناامیده کوي یا الله ابن عباس رضی الله عنه ما ستا له رحمت څخه ناامیده کوي ته ما ته دومره تکلیف راکړه چې ته راڅخه راضي شي ګورئ د ده شان ته وګورئ د حضرت عمر بن عاص شوکت ته وګورئ د محمد رسول الله نږدې صحابي دی خو بیا هم د آخرت ویره څومره د ده په زړه کې پرته ده څومره د الله نه ویریږي که د دیو په شان فیصدي د آخرت ویره زموږ په زړونو کې پرته وي د الله نه وویریږو زه په دې مطمئنه یم چې الله به موږ کامیابه کړي خو زموږ سراسر ژوند په غفلت کې تیریږي سراسر ژوند مو په بې اعتنایي کې تیریږي نه مو آخرت په زړه کې شته او نه مو د الله ویره په زړه کې شته ابن شماسه یې پوښتنې ته ورغی نو حضرت عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه دیوال لورې ته مخ واړوه او په ژړا شو زوی ډاډګیرنه ورکړه او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زیری ورته واورولو هغه وویل له ما سره د غوره دولت لا اله الا الله محمد رسول الله شهادت دی پر ما باندې د ژوند 3 دورې تیرې شوي دي په اوله دوره کې زه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سخت دشمن وم که په هغه زمانه کې مړ شوی وی نو خامخا به دوزخي وم بیا ماته الله رب العزت د اسلام توفیق راکه په دې دوره کې ماته له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه زیات هیڅوک ګران نه و د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ډیر هیبت او جلال له امله ما هیڅکله د هغه مبارک مخ ته پورته نشو کتلی که په هغه دوره کې مړ شوی وی نو خامخا به جنتي وم په درېیمه دوره کې ما ډول ډول عملونه وکړل اوس زه نه پوهیږم چې زما حال به څه وي د مړینې په وخت کې خپل ساتونکی راوغوښت او هغه اقرار وکړ چې ستا رویه ډیره ښه وه حضرت عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه ورته وفرمیل ښه نو اوس د دې په بدل کې دا مرګ چې زما مخې ته ولاړ دی لرې کړه ټولو د ده مخ ته حیران حیران کتل بیا یې لاسونه پورته کړل او په نمجنو سترګو یې دعا وکړه یا الله زه خلاص نه یم چې عذر وکړم زورور نه یم چې بری ومومم که ستا رحمت مې لاسنیوی ونه کړي نو زه به تباه شم نو یا الله موږ هم د ستا عاجز بندگان یو ستا ګنهګار بندگان یو د حضرت عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه په شان په نمجنو سترګو تا ته د تضرع او د عاجزي لاسونه پورته کوو دا وایو یا الله خلاص نه یو چې عذر درته وکړو زورور نه یو چې ستا نه خلاص شو که ستا رحمت زموږ لاسنیوی ونه کړي نو موږ به تباه شو یا الله په خپل رحم په خپل فضل او په خپل کرم باندې موږ ته بخښنه وکړه او جنت مو نصیب که او د جهنم نه مو وساته همدارنګه درنو اوریدونکو حضرت ابو دردا رضی الله تعالی عنه یو نامتو صحابي و د مبارک به تجارت کوه او حضرت ابو دردا رضی الله تعالی عنه د الله د عبادت خاص ذوق درلود کله چې تجارت
د هغه په عبادت کې خلل رامنځته که نو د تل لپاره د تجارت سره مخه ښه کړه، لاس یې ورڅخه واخیست چې زه به بیا تجارت نه کوم. او داسې وفرمیل چې اوس زما داسې دکان هم نه خوښیږي که په هغه کې د ورځې 40 دیناره هم وګټم او خیراتوم یې او زما لمونځ به هم نه قضا کیږي، داسې دکان مې نه خوښیږي. خلکو د دې علت ورڅخه پوښتنه وکړه چې ولې؟ حضرت ابو دردا رضی الله تعالی عنه ځواب ورکړه د قیامت له حسابه ویره ده، زه د قیامت نه سخت ویریږم، د آخرت د ورځې د حساب نه سخت ویریږم. د هغه دکانداری او د هغه تجارت د هغه په عبادت کې خلل رامنځته کوي، تل لپاره تجارت سره او دوکانداري سره مخه ښه کوي، بیا ورته لاس نه وړاندې کوي. نن ورځ تاسو دکاندارانو ورونو ته زه وایم چې کله د جومات په څنګ کې ستاسو دکان دی، د الله اکبر او د حی علی الصلاة او د حی علی الفلاح نارې اورئ، دکان نه پورته شوي یاستئ، جومات ته جمع ته تللي یاستئ، یا په دنیوي ګټه باندې اخته یئ. هغه تجارت او هغه دنیوي کار چې ستا په عبادت کې او مانځه کې خلل راولي، په دې باندې پوه شه چې د هغې لارې نه کمې پیسې ته لاسته راوړې، هغه پیسې تا لپاره حلالې نه دي بلکې هغه پیسې حرامې دي. که موږ په دکان کې 20 روپۍ ګټو، 10 روپۍ ګټو، جومات ته او جمع ته کله هم نه حاضرېږو، د 20 روپیو لپاره د 50 روپیو لپاره لرې لرې سفرونه هم کوو، خو هلته چې په جمع باندې زموږ یو مونځ الله په 29 او په 25 منځونو بدلوي، د دکان نه نه پاڅېږو، جمع ته نه ځو. د الله په حضور کې جواب سخت دی که آسانه؟ د آخرت ویره د کم ځای شو؟ د الله ویره د کم ځای شوه؟ که د آخرت ویره زموږ په زړونو کې پرته وای نو موږ به آخرت ته په دنیوي کارونو باندې تل لپاره ترجیح ورکوله. اوس چې دنیوي کارونو ته په اخروي کارونو ترجیح ورکوو، دا د دې لامل دی چې زموږ په زړونو کې د آخرت ویره نشته. یو ځلې حضرت ابو دردا رضی الله تعالی عنه حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه ته چې د ده مسلمان ورور ولیکل چې ته مقدس ځمکې یعنې بیت المقدس ته راشه. حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه حضرت ابو دردا ته ځواب ورکړ چې هیڅ مقدس ځمکه انسان نشي مقدس کولی، بلکې د هغه عمل په خپله هغه مقدس او متبرک کوي. حضرت سلمان فارسی ورته وایي زه خبر شوی یم چې په کوم ځای کې قاضي ټاکل شوی، که چیرې ستا په فیصلو خلکو ته انصاف ورسیږي نو بیا ډیره ښه ده، او که ته تش په نوم باندې قاضي نو بیا داسې ونه شي چې د خپلو فیصلو له امله دوزخ ته ولاړ شي. دا د نن ورځ اکثر قاضیان چې زه وینم دا تش په نامه باندې قاضیان دي. تاسې یقین په الله وکړئ چې د باینو د مغلس ترمنځ توسه فرق هم نشي کولی. ما په سترګو لیدلی دي، دوی به د الله په حضور کې د آخرت په ورځ څه ځواب وایي. یحیی بن سعد وایي له دې څخه وروسته د حضرت ابو دردا رضی الله تعالی عنه حالت داسې شو چې کله به یې د 2 کسانو ترمنځ فیصله وکړه او هغوی به بیرته روان شول، په هغوی به نظر واچو او وبه ویل په رښتیا چې زه په نوم قاضي یم، راشئ او خپله معامله یو ځل بیا بیان کړئ، امکان لري چې له ما څخه په فیصله کې غلطي شوې وي. دا ټول د څه دپاره؟ د دې لپاره چې د هغوی په زړونو کې د الله ویره پرته وه، د دې لپاره چې د هغوی په زړونو کې د آخرت ویره پرته وه. د آخرت نه سخت ویرېدل دنیوي کړاو دوی خوښوه، خو په آخرت کې د الله رب العزت حضور ته درېدل او سخته پوښتنه کول په دوی باندې ګران وه. یوه ورځ حضرت ابو دردا رضی الله تعالی عنه د خطبې لپاره منبر ته پورته شو. وی فرمیل زه له هغې ورځې څخه ډیر ویریږم کله چې الله رب العزت له ما څخه وپوښتي چې د خپل علم مطابق دې څه عمل کړی دی. د قرآن کریم هدایت به ګواه جوړ شي، پوښتنه به وکړي چې تا د اوامرو څومره پابندي کړې، د امر آیتونه به ووایي چې ده هیڅ نه دي کړي، بیا به پوښتنه وشي له نواهیو څخه دې څومره ځان ساتلی، زاجره او ټکان ورکوونکي آیتونه به ووایي بلکل ځان نه دی ساتلی. ای خلکو آیا زه به هغه وخت خلاص شم؟ الله اکبر. د آخرت د پوښتنو دومره ویره او فکر، دا هم دومره ویرونکې او ریږدونکې معامله ده. نو څوک چې دا خپرونې اوري دې خپرونو ته غوږ باسي، هغه باید هم خپل فکر وکړي. زموږ مخې ته هم همداسې معامله راتلونکې ده. دا کوم داستان او قصه نه ده. یا الله زموږ به څه حال وي؟
موږ له تا څخه د خپل حال د اصلاح درخواست کوو. زموږ نفس ډیر قوي دی او په مقابل کې موږ ډیر کمزور یو او دنیا کلابد کړي یو. حضرت ابو دردا رضی الله تعالی عنه له حضرت بلال رضی الله تعالی عنه سره په شام کې میشت شو او هلته وفات شو. د وفات پر وخت یې ډیره ژړا او فریاد کوه. میرمنې ام دردا وویل ته صحابي او بیا هم ژاړې. حضرت ابو دردا رضی الله تعالی عنه وفرمیل ولې ونه جاړم؟ الله پوهیږي چې له ګناهونو څخه به څنګه خلاص شم. په همدې وخت کې حضرت بلال را وغوښت او ورته یې وفرمیل وګوره یو ورځ به له تا سره هم همداسې معامله کیږي. د هغې ورځې لپاره څه وکړه او ویې ساته. کله چې د مړینې وخت بیخي رانږدې شو د ناآرامي او ویرې اندازه یې نه کېدله. له الله رب العزت څخه د ویرې زیاته غلبه وه. میرمنې ډاډګیرنه ورکوله او ورته ویلې په تا خو مرګ ډیر ګران و، اوس ولې خفه یې؟ حضرت ابو دردا رضی الله تعالی عنه وفرمیل دا رښتیا ده، خو کله مې چې مرګ یقیني شو نو ډیر خفګان راته پیدا شو. دا یې وویل او بیا په ژړا شو. بیا یې وفرمیل دا زما آخري وخت دی، ما ته کلمه ووایئ. څرنګه چې خلکو کلمه ویله او حضرت ابو دردا رضی الله تعالی عنه تکراروله له دنیا څخه رخصت شو. الله دې ترې راضي شي. هغه چې د ایمان او نیکو عملونو سربیره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابیت مقام ورته حاصل و او ټول ژوند یې د زهد، عبادت، خشوع او له الله رب العزت څخه د ویرې مثال و. د هغه له آخرت څخه دومره ویره وه. افسوس زموږ په دومره بې پروایي زموږ او تاسې به د آخرت په ورځ د الله رب العزت په حضور کې څه ځواب وي؟ یا الله زموږ په حال باندې رحم وکړه. موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړه تر څو هغه سخته ورځ په موږ باندې اسانه کړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به واورو خو د یوې دمې نه وروسته. صفا که د زړه چاره رڼا که د زړه خدای ته شران که د زړه شمع د وشکو پر لیمو باندې روښانه که لرګایانه که شمع د وشکو پر لیمو باندې روښانه که لرګایانه که راشه د دل په ډیوه لکه مول پروانه کباب که خپله سینه په یادېدو د هغه ښکلي نازنین وژاړه سم په یقین وژاړه. درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. همدارنګه حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نږدې ملګری او جلیل القدر صحابي وګورئ چې د آخرت نه څومره ویریږي. اشقیای اصبحي په شام کې اوسېده. یو ځل د کوم کار له امله مدینې منورې ته راغی. ویلیدل چې د یو سړي په شاوخوا خلک راټول شوي دي. اشقیا پوښتنه وکړه دا ښاغلی څوک دی؟ خلکو ورته ویلې دا حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی. اشقیای اصبحي چې کله د هغه نوم واورېد هلته کېناست. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه حدیث بیانوه. کله چې خلک ولاړل نو اشقیا د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه نه ایله وکړه چې ما ته د محمد رسول الله داسې یو حدیث ووایه چې څنګه تا د محمد رسول الله له مبارکې ژبې څخه اورېدلی وي او پرې پوه شوی. داسې یو حدیث ما ته واوروه. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه وفرمیل زه به تا ته یو داسې حدیث ووایم. همدومره یې وویل چیغه یې کړه او بېهوشه شو. کله چې حضرت ابو هریره په هوش ویل زه به تا ته یو داسې حدیث ووایم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه کور کې راته بیان که چې له ما او رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه پرته بل دریم کس هلته موجود نه و. همدومره یې وویل بیا بېهوشه شو. کله چې بېهوشي لرې شوه په مخې لاس تیر که او ویل زه به تا ته یو داسې حدیث بیان کړم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه کور کې راته بیان که چې له ما او له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پرته بل دریم کس هلته موجود نه و. دومره یې وویل او په زوره یې چیغه کړه او بېهوشه شه او پړ مخې اولید. اشقیای اصبحي هغه راسم ډېر ځن وروسته په هوش راغی. ویل هغه حدیث اوس بیانوي
دا بېهوشي ځکه پې راتله چې حدیث هم ډېر سخت حدیث دی او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فراق او بیلتون په هغه باندې ډېر تاثیر کوه. حضرت ابو هریره فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم راته وفرمیل د قیامت په ورځ چې الله رب العزت د بندگانو د فیصلې لپاره راکوز شي نو تر ټولو څخه مخکې 3 کسان راغواړي: د قرآن عالم، د الله په لاره کې شهید شوی او مالدار. الله رب العزت به د قرآن عالم ته ووایي چې ما تا ته د قرآن علم نه و درکړی؟ هغه به ځواب ورکړي هو یا الله تا ما ته د دین او د قرآن او د احادیثو علم راکړی و. الله رب العزت به ورته وفرمایي تا څه وکړل او تا پرې څومره عمل وکړ؟ هغه به ورته ووایي شپه او ورځ مې د قرآن کریم تلاوت کوه او قرآن مې خلکو ته بیانوه. الله رب العزت به ورته وفرمایي ته دروغ وایې، تا د دې لپاره تلاوت کوه چې خلک تا ته قاري ووایي، تا د دې لپاره قرآن بیانوه چې خلک تا ته عالم ووایي. دا تا ته په دنیا کې وویل شول، تا ته په آخرت کې کومه بدله نشته. یا الله موږ د دې حال نه وساته. ډیری داسې قاریان شته چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغو په هکله فرمایي رب قار یقرأ القرآن والقرآن یلعنه. ډیر داسې قاریان دي چې قرآن لولي خو قرآن پې لعنت وایي، ځکه د قرآن په آدابو نه پوهیږي، په قرآن باندې عمل نه کوي. خپله به حافظ د قرآن وي، د محمد رسول الله ګیره به په مخ نه وي، خپله به حافظ د قرآن وي او نیکټایي به په غاړه کې پرته وي. ډیری داسې عالمان هم شته چې هغو علم کړی خو د دې لپاره نه چې د الله رب العزت دین، د الله کلام، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث د الله بندگانو ته ورسوي، بلکې د دې لپاره چې په خلکو کې نفاق، شقاق او بدبختي خپره کړي او څنګه خلک په بدعت کې ژوند وکړي. مبارزه کلم نشته. حضرت ابو هریره فرمایي بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل د دې نه به وروسته الله رب العزت د مالدار څخه پوښتنه وکړي چې ما ته مالداره کړی وي او د خلکو له احتیاج څخه مې خلاص نه کړې؟ هغه به ورته ځواب ورکړي هو یا الله تا ما ته په دنیا کې مال راک او د خلکو له احتیاج څخه دې خلاص کړم. الله رب العزت به ورته وفرمایي چې هغه مال تا چیرته ولګوه؟ هغه مالدار به ورته ووایي ما صلې رحمي کوله، خیراتونه او صدقې به مې ورکولې. الله رب العزت به ورته وفرمایي ته دروغ وایي، ستا هدف دا و چې خلک تا ته سخي ووایي او تا ته وویل شول په دنیا کې، نو په آخرت کې تا لپاره هیڅ څه نشته. شته داسې خلک هم په دنیا کې شته چې د ریا او د سمعت لپاره د خپل ټول کارونه سرته رسوي، او ځینې داسې مالداران خو شته چې ټولې پیسې په فساد کې، په منکراتو کې او په فجایعو کې لګوي. کله چې د زوی او د لور واده وي 150,000 ډمانو ته ورکوي، هلته رقاصو ته ورکوي تر څو د ده ژوند په عیش و عشرت کې تیر شي. الله ته به هلته څه ځواب وایي؟ الله به درته وایي چې دروغ وایي، کشه کې جهنم ته ګذار کړي. د الله ویره د کم ځای شوه؟ د آخرت ویره د کم ځای شوه؟ د دې نه به وروسته الله رب العزت هغه انسان را وغواړي چې د الله رب العزت په لاره کې د وژل کېدو دعوه کوي. له هغه څخه به وپوښتل شي چې ته ووژل شوې؟ هغه به ځواب ورکړي تا په خپله لار کې د جهاد امر کړی و او زه ستا په لاره کې وجنګېدم او ووژل شوم. الله رب العزت به وفرمایي ته دروغ وایي، تا غوښتل چې خلک تا ته زړور او بهادر ووایي او تا ته په دنیا کې دا وویل شول. ډېر داسې کسان هم شته په آخرت کې تا لپاره کومه بدله نشته. حضرت ابو هریره فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا حدیث بیان که په لاس سره یې زما په ورانه وار وکه او ویې فرمیل ابو هریره له ټولو څخه مخکې به دغو 3 کسانو ته د دوزخ په اور کې غوټې ورکړی شي. پناه یا الله، یا الله پناه غواړو، زموږ په نیت کې اخلاص پیدا کړه. یا الله موږ ظالمان یو، یا الله موږ ګنهګار یو، موږ ته بښنه وکړه، موږ له ناروا نیت څخه وژغوره. اشقیای اصبحي بیرته شام ته ولاړه او دا پیښه حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه ته بیان کړه او هغه ډیر وژړل. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه په خپلې وروستۍ ناروغي کې مرګ یادوه او ډیر به ژړل. خلکو د ژړا سبب ورڅخه وپوښت. حضرت ابو هریره وفرمایل زه د دنیا په زړه غولونکي ښایست پاتې کېدو پسې نه ژاړم، بلکې د آخرت د سفر په اوږدوالي او د توښې په لږوالي باندې اوښکې تویوم.
زه اوس د دوزخ او جنت د لوړو ژورو په منځ کې یم معلومه نه ده چې له دغو څخه به په کومه لار ځم. دا د آخرت د فکر نتیجه وه چې د ناروغي په حال کې د ژوند هیڅ هیله ورسره نه وه او که کومه هیله ورسره وه هغه یوازې دا وه چې زر تر زره دا د ازمیښت دنیا پریږدي او ابدي ژوند ته ورسیږي. ابو سلمه بن عبدالرحمن یې پوښتنې ته ورغی. د رواج او دستور مطابق د صحت دعا ورته وکړه. هغه وویل یا الله بیرته مې دنیا ته مه ګرځوه. او بیا یې ابو سلمه ته ویل هغه زمانه به ډیر زر راشي چې انسان به د سرو زرو له ذخیرې څخه مرګ ډیر خوښوي. که ته چیرې ژوندی وې وبه وینې چې څوک د کوم قبر په خوا کې تیریږي نو دا هیله به کوي چې د دې مړي پر ځای زه په دې قبر کې ویده وای. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه د هغو ریښتینو مؤمنانو څخه و چې په الله او په آخرت باندې ریښتینی باور درلود او هغه ابو سلمه ته د خپل ځان په شان ایماندارو خلکو په هکله خپل نظر څرګند که ورنه زموږ دنیا پرستو حال چیرته داسې دی. موږ خپل خپلوان او عزیزان ښخوو بیا هم هیڅ پند ورڅخه نه اخلو. الله تعالی دې موږ ته په آخرت باندې ریښتینی باور را په برخه کړي او په دنیا کې دې د آخرت خوښوونکو په شان د ژوند تیرولو توفیق راکړي تر څو الله رب العزت هغه سخته ورځ په موږ او تاسو باندې اسانه کړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. داری وتا ترنگل در کے صورت نازنین ایسے زن پو کپنین داستا وجود کی موجود لسل پار معبود رور پیدا کا مقصود فکر لزان کا فرزان حکیم قرآن کا فرزان مشکل انسان کا فرزان زائد شرعو دا فریاد دی فخندان سے خوش پا گنان سے زائد شرعو دا فریاد دی فخندان سے خوش پا گنان سے تا تپاک رب العزت در کری دیش صفات انسان فریش دا غفلات حب دا دنیا سر دا خطا دی چه خطا نسے خوش پا گناہ نسے دا غصو غزی دوران دا پاک اللہ امتحان آخر باوانکر ارمان کشیر زار کرے لا خبر فبیلتن دا دنیا فاوستن دا دنیا داستانا زکا چہرہ بخدا پرم زکشکارا گلغن دی تارو تازا جوڑا دا خاورو دا آخر من خاوری کی جاغا جوندن چیری جاغا خدای اندامنا پخون جلا جلا بن فربن در کروتان تفیون شیر مستقیم پر سربن کی طول بدن دی محکم او پنا زخل قدم سر پدریوان کیوان سترگی دزان کیوان عشقی باران کیوان خدای تا توبه و کاج گور نابنان سے خوش پا گنان سے خدای تا توبه و کاج گور نابنان سے خوش پا گنان سے تا تپاک رب العزت در کری دیش صفات انسان فریش دا غفلات حب دا دنیا سر دا خطا دی چه خطا نسے خوش پا گناہ نسے دجوان سفر تجفام و خیر شر تجفام اصل مقال تجفام وکړه چې څنګه شپه او ورځ میاشتې کلونه تېر شي پر تا خوبونه تېر شي خوږې ترخې د عمر لنډې شېبې د عمر ورځې او شپې د عمر د باد په شان کوي ګزار پر هر انسان. صدیق رضی الله تعالی عنه نه وروسته د ټولو نه زیات نږدې کس محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته حضرت عمر و.
او دا هم تاسو واورېدل چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د الله نه او د آخرت نه څومره ویرېده. مورخین لیکي چې یو ځلې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د شام هیواد ته سفر وکړ. د بیرته راتګ وروسته یوازې ګرځېده تر څو د خلکو حالت ځان ته معلوم کړي چې خلک په کوم حالت کې دي. په دې وخت کې امیر المؤمنین سیدنا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه یوې بوډۍ ښځې سره مخامخ شو. هغې بوډۍ ښځې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه نه پیژنده. نو هغې بوډۍ ښځې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه نه پوښتنه وکړه تا ته معلومه ده چې نن سبا عمر څه کوي؟ حضرت عمر رضی الله تعالی عنه هغې بوډۍ ښځې ته وایي حضرت عمر اوس له شام څخه بیرته راغلی دی. بوډۍ وویل الله دې زما په باره کې حضرت عمر ته خیر ورنه کړي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې دا ښځی نه پیژني دې بوډۍ ښځې ته وایي ولې حضرت عمر څه کړي دي چې ته ورته وایې چې الله دې زما په باره کې خیر نه ورکوي؟ بوډۍ ویلې له کوم وخت څخه چې هغه خلیفه شوی دی له بیت المال څخه ماته یوه پیسه هم نه ده رسېدلې. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وفرمیل ابی عمر ته به ستا حال معلوم نه وي. که ستا حال ورته معلوم وی نو ضرور به تا ته پیسې رالیږلې وی. هغې بوډۍ ویلې سبحان الله دا تا څه وویل؟ کوم شخص چې خلیفه وي او هغه ته دا څرګنده نه وي چې په ختیځ او لویدیځ کې څه تیریږي زه داسې کس نشم منلی، داسې امیر او داسې خلیفه نشم منلی. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه چې د بوډۍ دا خبرې واورېدلې زړه یې د الله او د آخرت له ویرې او د خلافت له مسؤلیتونو څخه په لرزه شو. سترګو یې اوښکې وکړې ویې ژړلې او په زړه کې ویلې ای عمره په تا د افسوس وي ستا رعیت له تا سره څومره بحث کوي او هر یو له تا څخه په دین کې ډیر پوهیږي. بیا امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورته وفرمیل بوډۍ ته ته خپله دعوا په څو پلورې؟ زه به عمر ضرور په هغې باندې راضي کړم. بوډۍ ورته وویلې الله رب العزت دې پر تا رحم وکړي ورځه په ما باندې ملنډې مه وهه، مسخري را باندې مه کوه. په پای کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه هغه بوډۍ ښځه په ډیره ښه طریقه وپوهوله او له هغې څخه یې په 10 درهمه دعوا واخیستله. له هغه ځای مخکې روان و چې حضرت علی کرم الله وجهه او حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه راغلل. هغوی عمر رضی الله تعالی عنه ته د امیر المؤمنین په ویلو سره سلام وکړه. بوډۍ ته چې معلومه شوه چې دی پخپله امیر المؤمنین عمر دی نو زیاته وویرېدله. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه هغې ته ډاډ ورکه او وی فرمایل ابی ته له هیڅ خبرې مه ویرېږه او مه خفه کیږه، تا چې څه ویلي دي بلکل هغه سم دي. وروسته امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د یوې څرمنې په ټوټه داسې ولیکل بسم الله الرحمن الرحیم. عمر له فلانۍ بوډۍ څخه د خپل خلافت له پیل څخه تر دې دمه هر ډول دعوا په 10 درهمه وپیرودله. اوس که چیرې د قیامت په ورځ د الله په حضور کې کومه دعوا وکړي زه له هغې څخه بری یم. علي او عبدالله رضی الله عنهم په دې خبره باندې ګواهان او شاهدان دي. وګورئ درنو اوریدونکو د امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه شان شوکت ته چې الله رب العزت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژبه هغه ته د جنت زیری ورکړی، خو بیا هم د الله رب العزت نه او د آخرت نه څومره ویریږي. راشه د نن ورځې عمرا، حکما، وزیران، وکیلان او رئیسان وګوره چې د دوی په زړه کې د الله ویره او د آخرت ویره پرته ده. په څه بدبختیو، په څه فسادونو، په څه غصب و رشوت و حرامو کې گرفتار دي. دوی به د آخرت په ورځ الله ته څه ځواب وایي؟ همدارنګه یوه ورځ امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په کوم خاص دولتي کار کې مصروف و. یو سړی راغی د امیر المؤمنین رضی الله تعالی عنه په خدمت کې حاضر شو او ویل چې فلانی سړي له ما سره زیاتی کړی دی او ای عمره ته ورشه او له هغه څخه زما بدل واخله. د دې سړي په بې وخته راتګ سره د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په کار کې سکتګي راغله. حضرت عمر په غصه پاڅېده او هغه یې په دوره ووهه او ویې فرمیل کله چې زه د دې په خاطر کینم چې له کومو خلکو سره زیاتی شوی وي او هغوی راشي او زه د هغوی فریاد واورم نو خلک نه راځي، او کله چې زه په نورو کارونو بوخ شم بیا خلک راځي او فریاد کوي.
هغه سړي چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه اخطار واورید بیرته ولاړه. خو د لږ ځنډ وروسته د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه اعصاب آرام شو. نو خپله په خپل ځان ډیر افسوس وکړه چې د الله په مخ کې او د آخرت په ورځ به د الله رب العزت ته زه څه ځواب ورکوم. ښه خبره دا ده چې هغه سړی په دنیا کې خپل بدل واخلي او هغه سړی حضرت عمر را وغوښت. کله چې هغه راغی نو امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دوره د هغه په مخ کې کیښودله او ورته یې وویل دا دوره واخله او په څه ډول مې چې ته وهلی په هماغه طریقه باندې ما هم ووهه. هغه سړي عرض وکړه ای امیر المؤمنینه هیڅکله هم له ما څخه داسې بې ادبي نشي کیدلی. ما د الله رب العزت لپاره خپل حق در وبخه. د دې سړي په بخلو سره بیا هم د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه زړه مطمئن نشو. په دې ډول د الله رب العزت ویره او د آخرت فکر د ده په زړه کې ځای ونیوه. کور ته ولاړه 2 رکعته مونځ یې ادا که. بیا یې خپله په دې ډول د ځان په ملامتولو پیل وکړه ای عمره ته ډېر ټیټ وې الله رب العزت درته عزت درکه او په اختیار یې ونازولې مسلمان یې کړي او ستا دا حال دی چې یو سړی تا ته خپل فریاد راوړي او ته هغه په وهلو باندې شړې. که سبا د الله رب العزت په وړاندې د دې زیاتي پوښتنه در څخه وشي نو څه ځواب به ورکوي. ګورئ د حضرت عمر شان ته چې په واقعیت کې زیاتی هم نه دی خو بیا یې هم امیر المؤمنین حضرت عمر رضی الله تعالی عنه نشي زغملی. د آخرت نه ویریږي د الله رب العزت د حساب او د کتاب نه ویریږي. دې ته تیار او آماده دی چې دا سړی خپل انتقام او خپل غچ مانه په دنیا کې واخلي چې د آخرت په ورځ د الله په حضور کې جواب نشم ورکولی. راشئ د نن ورځ عمراو، د نن ورځ رئیس جمهورانو، د نن ورځ وکیلانو، د نن ورځ رئیسانو، د نن ورځ وزیرانو د امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه مبارک ژوند مطالعه کړئ. تاسو سره به الله په آخرت کې څه معامله کوي. نن ورځ ټول چې په فساد اخته یو، په بدبختي اخته یو، د خپل ژوند هم په معصیت کې تیریږي. لوی لامل یې دا دی چې زموږ په زړونو کې د الله ویره نشته، زموږ په زړونو کې د آخرت ویره نشته. که د آخرت ویرې ته او د الله ویرې ته په خپلو زړونو کې ځای ورکړو کله به هم په ناروا لاس پورې نه کړو. همدارنګه درنو اوریدونکو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه به د خپل خلافت په دوران کې د شپې ګرځېده. که چاته څه تکلیف وي هغه تکلیف ترې لرې کړي او د لرې کولو هڅه یې وکړي. یوه شپه په ګرځېدو له مدینې منورې څخه لرې تللی و. هلته یې ولیدل چې یوه ښځه څه پخوي او 2-3 ماشومان ورته ناست دي او هغه 2-3 ماشومان د خپلې مور ته ژاړي. عمر رضی الله تعالی عنه له ښځې څخه د حال پوښتنه وکړه. نو امیر المؤمنین حضرت عمر ته څرګنده شوه چې د خوراک لپاره څه نه لري او ماشومان له ولږې څخه کړیږي. مور یې د هغوی د تسلي په خاطر خالي کټه وه په نغري ایښې ده، پکې اوبه اچولي دي او زمنو ته دا وایي چې زه تاسو ته ډوډۍ تیاروم. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې کله دا حال ویني په همدې وخت کې د خوراک د سامان راوړلو په خاطر مدینې منورې ته راځي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د خوراک سامان په خپلو اوږو ږدي او روانیږي. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه غلام ورته وایي چې زما په شتون کې تاسې ولې بار اوچتوئ؟ ما ته یې راکړئ زه یې په شا کوم، زه وړم. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ورته فرمایي نن به ته زما بار پورته کړې خو سبا به د قیامت په ورځ زما بار څوک پورته کوي؟ دا یې وویل او خپل سامان په اوږو واخیسته، هغې ښځې ته یې وروړه او ورته وویلې چې اوس دا خپلو بچیانو ته ورکه د خوب نه یې راپاڅوه ځکه هغوی ما په ژړا لیدلي ول تر څو چې زه په خندا باندې ونه وینم زه بیرته خپل کور ته نه ځم. حتی ځینې د تاریخ کتابونه لیکي چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه خپله مبارک ورته اور بلوي او خپله هغه اور کوکوي چې د اور لوګي د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په مبارکه ږیره کې نښلي. دا وه د آخرت ویره، دا وه د الله ویره. د نن ورځ عمرا به آخرت په ورځ د الله په حضور کې څه ځواب وایي؟ همدارنګه درنو اوریدونکو یو ځلې څو دولتي اوښان ورک شوي ول. د ګرمي موسم و، سخته ګرمي وه. په دغو ورځو کې په سعودي کې لمر دومره تیز او سوځونکی وي لکه اور چې بلیږي. بیا هم حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته چې د اوښانو د ورکېدلو خبر ورسید نو په هماغه غرمه کې د اوښانو په لټون پسې ووت تر څو چې اوښان پیدا کړي.
له ډېر کړاوونو څخه وروسته یې اوښان وموندل اوښان یې راونیول او بیرته راستون شو لمر د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مخ سور ګرځولی و ټول بدن یې په خولو باندې لوند خیشت و له هغې بلې لورې څخه حضرت علي کرم الله وجهه را روان و هغه چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په دې حال ولیده په ورخطایي سره یې ویلې امیر المؤمنین نوکران به دې د اوښانو په لټولو پسې لیږلي و تا ولې ځان په تکلیف که حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ځواب ورکړ ای علي د قیامت په ورځ الله تعالی له مزدورانو څخه ځواب نه غواړي بلکې له ما څخه ځواب غواړي چې عمره تا داسې بې پروایي ولې وکړه چې دولتي اوښان درنه ورک شول حضرت علی کرم الله وجهه پوهېده چې کوم انسان په خپل زړه کې له آخرت څخه دومره ویره لري هغه څومره مبارک انسان وي او ویې فرمیل امیر المؤمنین ته بریالی شوې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه له آخرت څخه دومره ویره وه چې ویلې علي رضی الله تعالی عنه زه یوازې دومره غواړم چې د قیامت په ورځ نه راته د نیکیو اجر راکړی شي او د ګناهونو په بدل کې ونه نیول شم زما لپاره همدا لویه بریا ده ګورې څه دولتي اوښان ورک شوي دي امیر المؤمنین حضرت عمر رضی الله تعالی عنه خپله پسې راوځي د هغو په لټون باندې بوخت دی تر څو چې هغه پیدا کړي نن ورځ چې په میلیونونو روپۍ په دې حکومت او په دولت کې ورکیږي غاصبین ځمکې غصب کوي د خلکو حقوق تر خېټو لاندې کوي دا خلک به د الله په حضور کې څه ځواب وایي بس دا هغه خلک دي چې د دوی ظالمانو په غاړه او په لاسونو او په پښو کې به الله رب العزت د اور زنځیرونه اچوي او الله رب العزت به دا ظالمان د جهنم خواته کش کوي الله رب العزت دې زموږ په زړونو کې د آخرت ویرې ته ځای ورکړي تر څو الله رب العزت د هغې سختې ورځې د وحشت او د حیبت نه موږ او تاسو وژغوري په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به واورو خو د یوې دمې نه وروسته ستا دیدن غواړم حبیبا له خالق پروردګاره محمد نبی سرداره محمد نبی سرداره ستا دیدن غواړم حبیبا له خالق پروردګاره محمد نبی سرداره محمد نبی سرداره محمد نبی سردارا محمد نبی سردارا تا په مینه کې درد غم د هجران په اور سوځېږم درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه خوراک دومره معمولی او خراب و چې کله به سفیران راتلل نو له ده سره به په ډوډۍ خوړلو کې ډیر په تکلیف ول ځکه چې هغه سفیران له داسې ساده او معمولی ډوډۍ سره عادت نه ول حضرت حفص بن عاص رضی الله تعالی عنه به له امیر المؤمنین سره د ډوډۍ په وخت کې حاضر و خو په ډوډۍ کې به ورسره نه شریکېده یو ورځ امیر المؤمنین حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ورڅخه د علت پوښتنه وکړه چې ته ولې ما سره یو ځای ډوډۍ نه خورې هغه ورته وویل چې ستاسو په دسترخوان داسې ساده او معمولی خواړه وي چې موږ ستاسو ډوډۍ ته په خپلې خوندورې او ښې ډوډۍ باندې غوروالی نه ورکوو بلکې د خپله ډوډۍ خورو امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وفرمیل آیا تو ګمان کوې چې زه د قیمتي او خوندورو خوراکونو توان نه لرم زما د په هغه ذات قسم وي چې زما روح د هغه په لاس کې دی که چیرې د قیامت ویره را سره نه وای زه به هم ستاسې په شان په دنیوي عیش او عشرت میان وای وګورئ امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د آخرت د ویرې د وجې نه د قیامت د سختې ورځې د ویرې د وجې نه هغه ښه خوراکونه نه کوي چې هلته الله رب العزت ما سره حساب ونه کړي الله رب العزت دې په موږ او تاسو باندې رحم وکړي دا د آخرت د سوال او ځواب احساس و چې له امله عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په خپل ځان او خپلې کورنۍ د بیت المال یوه روپۍ هم ناجایزه مصرفول نه خوښول نن ورځ خو ټول بیت المالونه لوټ کړه د ظالمانو یو ځلې ابو موسی اشعري رضی الله تعالی عنه بیت المال وکوت هلته یو درهم و یوازې یو درهم پروت و هغه په دې ګمان چې دا دلته ولې پروت دی هغه یې راواخیست او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه یو زوی ته یې ورکړ حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته معلومه شو چې دا خو د بیت المال درهم دی نو هغه درهم یې د خپل زوی نه واخیسته بیرته بیت المال ته ورګزار کړ
او حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنه یې راوغوښت، ورته یې وویل افسوس دی تا ته په مدینه کې د عمر له اولادې پرته بل څوک کمزوری په نظر در نغی. آیا ته غواړې چې د قیامت په ورځ د ټول محمدي امت لاس زما په ګریوان کې وي؟ تا دا روپۍ زما زوی ته د بیت المال نه ورکړه، نو د آخرت په ورځ به د ټول محمدي امت لاس زما په ګریوان کې، ما به د الله حضور ته کش کوي او د دې یوې روپۍ غوښتنه به رانه کوي. واورئ د نن ورځ حکماو، د نن ورځ رئیسانو او چارواکو چې خپل ژوند څومره په رشوت او فساد او په غصب کې تیروئ، د آخرت په ورځ به د الله په حضور کې څه ځواب وایئ. ظالمانو لږ خو د آخرت ویرې ته په خپلو زړونو کې ځای ورکړئ، لږ خو دا په زړه کې وګرځوئ چې د آخرت په ورځ الله زموږ نه پوښتنه کوي، څه چې کړي دي الله به د دې راسره محاسبه کوي. یو ورځ حضرت عمر رضی الله تعالی عنه له حضرت عبدالرحمن بن عوف څخه څه پیسې په پور وغوښتې. حضرت عبدالرحمن ابن عوف ورته وویلې ای امیر المؤمنین، ته دا پور له بیت المال څخه هم اخیستلی شي، نو دا پور ولې زما نه غواړي؟ حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ځواب ورکه زه له بیت المال څخه پور نه اخلم، ځکه که زه د پور له ادا کولو څخه مخکې مړ شم نو تاسو زما له ورثې څخه د بیت المال قرض نه اخلئ او بار به یې زما په سر پاتې شي. له دې عمله غواړم چې له داسې سړي څخه پور واخلم که له ادا کولو څخه یې مخکې مړ شم چې هغه زما له ورثې څخه خپل پور ترلاسه کړي. دا د هغوی تقوا وه، دا د هغوی دیانت و، دا د هغوی ویره وه د آخرت د ورځې او د الله رب العزت نه. الله دې زموږ ستاسو په حال باندې رحم وکړي. کله چې ابولولوی مجوسي په حضرت عمر رضی الله تعالی عنه باندې د لمانځه په حالت کې قاتلانه حمله وکړه او د ژوند امید یې پاتې نه شو، حضرت عبدالله ابن عباس په خدمت کې حاضر شو، ویل امیر المؤمنین تا ته د جنت زیری دی. کله چې نور خلک کافران شو تا اسلام ومنه، کله چې خلکو د رسول الله ملګرتیا پرېښوده تا د رسول الله په ملګرتیا کې جهاد وکړه. رسول الله چې کله له دنیا څخه رخصت شو له تا څخه راضي و، ستا د خلافت په معامله کې 2 کسانو هم اختلاف ونه که او اوس ته د شهادت په مرګ باندې مړ کیږي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دا ټولې خبرې واورېدلې، وی فرمایل تا چې څه ویلې ای عبدالله ابن عباسه دغه خبرې بیا تکرار کړه. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما هغه خبرې دویم ځل تکرار کړې. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ټولې خبرې واورېدلې، وی ویل په هغه الله مې د قسم وي چې پرته له هغه بل معبود نشته، په ځمکه چې څومره سره زر او سپین زر موجود دي هغه ټول د ماته په لاس راشي، بیا هم د راتلونکې ورځې له ویرې د خلاصون لپاره به زه هغه ټولې په فدیه کې ورکړم. د حضرت عمر شان ته ګورئ، د حضرت عمر شوکت ته ګورئ چې محمد رسول الله هغه ته د هغه په ژوند کې د جنت زیری ورکړی، خو بیا هم وایي چې په دنیا کې چې څومره سره زر دي او سپین زر دي که دا ټول زما لاس ته راشي او په دې باندې زه د آخرت د ورځې د حساب نه خلاصېږم دا به ټول خلکو ته فدیه کړم ورمې کړم. د قیامت د ورځې حساب او کتاب او د دې ورځې جزا او سزا داسې شی دی چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دا غنیمت ګڼله، که هغه جنت له تللی نشي نو لږ تر لږه د دوزخ له عذاب څخه وژغورل شي. کله چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د وفات وخت رانږدې شو، یو سړی ورته راغی او ورسره کیناست او د ده د زوی د حضرت عبدالله د علم او تقوا ستاینه یې وکړه او ویې چې هغه په خپل ځای وټاکي، یعنې ستا نه وروسته د عبدالله خلیفه وي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وفرمایل ته خوار شي، په دې وړاندیز کې ستا نیت ښه نه دی. زه داسې څوک په خپل ځای وټاکم چې هغه خپلې ښځې ته په سمه توګه طلاق هم نشي ورکولی. اوس ماته د مسلمانانو په کار کې د لاسوهنې اړتیا نشته، که امارت ښه شی وي نو ما خپله برخه ورڅخه واخیستله او که خراب شی و نو الله تعالی زه ورڅخه جلا کړم، خلاص یې کړم. د عمر رضی الله تعالی عنه د اولادې لپاره دا کافي ده. که په دوی کې له یو تن څخه د دې کار په اړه وپوښتل شي او که د محمد رسول الله د امت په باره کې هم وپوښتل شي نو ما خپل ځان په دې کار کې ډېر ستومانه کړی او ما خپل اهل و عیال له ډېرو حقوقو څخه بې برخې کړی دی. که زه په دې کې مساوي خلاص شم او زما پکې نه ګټه وشي او نه تاوان نو زه به خپل ځان ډېر بختور وګڼم. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه له خپلو ټولو نیکیو او د الله رب العزت د رضا غوښتلو سره سره د آخرت د سوال او ځواب ډیر زیات احساس کوه. هغه سړی چې د ده زوی د خلافت د منصب لپاره پیشنهادوه ډیر په شهدت سره ملامت که د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دا احساس تر مرګه پاتې و. د ژوند وروستۍ شیبې وې،
زوی عبدالله رضی الله تعالی عنه د ده مبارک سر په خپل زنګون ایښی و. عمر رضی الله تعالی عنه وفرمیل زما سر په ځمکه کیږده. حضرت عبدالله رضی الله تعالی عنه د ده حکم ومانه او مبارک سر یې ورته په ځمکه کیښود. د خپله پښې سمې کړې او ویې فرمیل زه او زما مور تباه شو که الله ما ونه بخي. دا یې وویل او له دنیا څخه یې تشریف یې وړه. راشئ درنو اوریدونکو، د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ژوند مطالعه کړئ، د هغه نه عبرت واخلئ چې د هغه په زړه کې د الله ویره څومره پرته وه، د آخرت ویره څومره پرته وه. الله دې زموږ او ستاسو په ټولو حال باندې رحم وکړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. ستا په شونډو مبارکو راغلل سرې وینې لالونه، ستا په شونډو مبارکو راغلل سرې وینې لالونه، د تبلیغ نه مانې نشوې هاشمي خیر الابرار محمد نبی سردارا، محمد نبی سردارا، محمد نبی سردارا، محمد نبی سردارا. ستا یادونو کی اوسیږم یم بے حدانا قرارا، محمد نبی سردارا، محمد نبی سردارا. ستا دیدن غواړم حبیبا له خالق پروردګارا، محمد نبی سردارا، محمد نبی سردارا، محمد نبی سردارا. نو هغه چې رسول الله ته نږدې کس دی، په ټولو مسلمانانو کې غوره او بهتره کس دی، هغه چې د آخرت نه او د الله د حساب او کتاب نه ویریږي، موتا به ولې نه ویریږي؟ بله واقعه د ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه علامه ابن حجر په فتح الباری کې ذکر کړی. هغه لیکي چې د حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه او د حضرت ربیعه بن کعب السلمی رضی الله تعالی عنه ترمنځ د یوې ځمکې په سر شخړه وشوه. د حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه له خولې څخه ربیعه بن کعب ته سخته خبره ووتله. وروسته د ابابکر صدیق فکر شو، نو ویې فرمایل ربیعه ته هم ماته یوه سخته خبره وکړه، خو ربیعه دې خبرې ته نه حاضرېده چې ابابکر ته سخته خبره وکړي. ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورته وویل زه به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ستا شکایت وکړم. مطلب یې دا و چې ربیعه په یو ډول له ده څخه بدل واخلي. بیا هم ربیعه نه دا چې بدل یې وانخیست، بلکې له ځمکې څخه یې هم لاس واخیست. حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په لور روان شو. حضرت ربیعه رضی الله تعالی عنه ورپسې شو. د حضرت ربیعه رضی الله تعالی عنه د قبیلې خلک د حضرت ربیعه رضی الله تعالی عنه دفاع ته تیار شول او ویې ویل څومره ښه سخته خبره هم ابابکر کړې او بیا ځي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته شکایت هم کوي. ربیعه رضی الله تعالی عنه خپل قوم ته وویلې تاسو چوپ شئ، تاسو پوهیږئ چې حضرت ابابکر صدیق د محمد رسول الله د غار ملګری دی. که هغه تاسې ولیدلی نو غصه به شي، او که چیرې دی رسول الله په قهر ولیده نو محمد رسول الله به هم غصه شي، او د دې دواړو په غصې سره به الله رب العزت هم غصه شي. چې کله الله غصه شه نو ربیعه به تباه شي. حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله حضور ته حاضر شو. ټوله واقعه بیان کړه. حضرت ربیعه رضی الله تعالی عنه هم خپل گزارش محمد رسول الله ته وړاندې کړ. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ربیعه کردار وستایه او وی فرمایل ای ربیعه تا ډیر ښه وکړل چې ابابکر صدیق ته دې هغه خبره بیرته ونه کړه. ته دومره ووایه چې ابوبکره الله رب العزت دې ستا غلطي درته وبخي. ربیعه په دې خبرې عمل وکړه، په ابوبکر باندې دومره تاثیر وشه چې له سترګو یې اوښکې روانه شولې او په چیغو چیغو یې وژړل. ګورئ د ابوبکر شان ته درنو اوریدونکو، محمد رسول الله ته له ټولو نږدې کس دی.
دا هغه کس دی چې محمد رسول الله ورته اعلان کوي چې الله ستانه راضي دی او ته جنتي یې. خو بیا هم یوه خبره یې سخته د خولې نه وتلې، الله نه څومره ویریږي، د آخرت نه څومره ویریږي چې د دې بدله مانه الله رب العزت په آخرت کې وانخلي. زما او ستا حال به د آخرت په ورځ د الله په حضور کې څه وي؟ همدارنګه د بخاري حدیث دی، د حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ترمنځ په یوه خبره باندې بحث وشو. د حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه له مبارکې خولې څخه حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته یوه سخته خبره راووتله او په دې خبره باندې حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه سخت وشرمېده او له امیر المؤمنین حضرت عمر څخه یې بخښنه وغوښتله، خو عمر رضی الله تعالی عنه حضرت ابابکر صدیق ته بخښنه ونه کړه. چې کله عمر رضی الله تعالی عنه ورته بخښنه ونه کړه نو ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه وویرېده او د محمد رسول الله حضور ته ورغی. ټوله پیښه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیان کړه. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه د تسلی په خاطر 3 ځلې وفرمیل ابوبکره الله جل جلاله دې تا وبخي، ابوبکره الله جل جلاله دې تا وبخي، ابوبکره الله جل جلاله دې تا وبخي. کله چې رسول الله دا خبرې وکړې نو هلته د عمر رضی الله تعالی عنه غصه هم کېناسته، نو په خپل انکار باندې پښیمانه و چې ولې مې ابابکر ته بخښنه ونه کړه. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه لومړی د ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه کور ته ورغی، هلته یې پیدا نه کړ. همداسې په لټولو سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله امیر المؤمنین عمر فاروق ولیده نو مبارک مخې له قاره سور شو چې تا ولې ابابکر ته بخښنه نه ده کړې. حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې کله د محمد رسول الله دا حالت ولیده نو په ګونډو کېناست او عرض یې وکړه یا رسول الله زه ظالم وم، زه ملامت وم، ابابکر ظالم و، عمر نه دی. ابوبکر ورته وایي په الله قسم ما زیاتی کړی و. په دې ډول د رسول الله صلی الله علیه وسلم غصه کمه شوه او ویې فرمیل زه مبعوث شوم ټولو زه پرېښودم، خو ابابکر صدیق زما تصدیق وکړه او په ځان او مال زما مرسته وکړه، آیا ته ما له دې څخه خلاصوي؟ ګورې په محمد رسول الله باندې دومره ګران دی، په الله باندې ګران دی. محمد رسول الله ته نږدې کس دی، په ټولو انسانانو کې غوره او بهتره کس دی وروسته د انبیاو نه، خو بیا هم د الله د حساب نه او د الله رب العزت د عذاب نه څومره سخت ویریږي، د آخرت نه څومره ویریږي. راځي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور ته تر څو عمر رضی الله تعالی عنه په ژوند کې هغه ته بخښنه وکړي. زموږ او تاسو به په آخرت کې څه حال؟ د اصحابو کرامو دا حق خوښونه او انصاف په آخرت باندې پوخ ایمان او په جزا او سزا باندې د پوره باور نتیجه وه. آیا د الله رب العزت څخه د بیزارو او آخرت هیرونکو خلکو دومره لوړ او پاک کردار په برخه کیدلی شي؟ هیڅکله نه. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه یوازې خپله د آخرت د فکر مجسمه نمونه نه وه، بلکې نورو ته هم له آخرت څخه د ویرې او د نیک ژوند تیرولو تعلیم ورکوه. یوه ورځ ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه په خپل تقریر کې وفرمیل ای د الله رب العزت بندگانو، تاسې په دې هم پوه شئ چې الله ستاسې ځانونه د خپل حق په بدل کې ګرو کړي دي او له تاسې څخه یې کلکه ژمنه اخیستې ده او د دې لږ او فاني کیدونکي دنیوي ژوند په بدل کې تلپاتې اخروي ژوند در بخلی، او دا د الله رب العزت کتاب چې ستاسې په منځ کې دی د دې معجزې هیڅکله پای نه لري او ختمېدونکي نه دي او د دې روښنایي هیڅکله نه مړه کیږي. نو بیا د الله په ارشاداتو باور ولرئ او له دې کتاب څخه ګټه واخلئ. الله رب العزت تاسې د خپل عبادت لپاره پیدا کړي او پر تاسې 2 لویې کاتبینې یعنی لیکوالانې مقررې کړي دي. هغوی په ټولو هغو شیانو پوهیږي چې تاسې کوئ. که په تاسې کې قوت او طاقت وي نو خپل وخت د الله په کارونو کې ولګوئ او دا ځواک او طاقت د الله رب العزت په توفیق لاسته راځي.
د حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه د ژوند وروستۍ شیبې وې کله چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د خپل په ځای خلیفه ونوموه نو هغه ته نصیحت کوي چې د هغه نصیحت له هرې جملې څخه د آخرت فکر ښکاري چې د هغې څو جملې به زه تاسو ته وړاندې کړم ابوبکر عمر ته وایي عمره د الله رب العزت هغه حق چې په شپې پورې اړه لري هغه د ورځې نه قبلوي او د الله رب العزت هغه حق چې په ورځې پورې اړه لري د شپې نه قبلوي د هر کار کول په خپل وخت باندې ضروري دي او الله تعالی تر هغه وخته پورې نفل نه قبلوي تر څو چې فرض ادا نه کړي عمره آیا ته فکر نه کوې چې په دنیا کې په حقیقت کې د هغه چا د تلې پله درنه وي چې د حق د پیروي له امله په آخرت کې درنه وي هغه چې حق پکې وي او ای عمره آیا ته نه پوهیږې چې د قیامت په ورځ چې د کومو خلکو تله سپکه شي د هغوی د باطل د متابعت له امله سپکوي او حقیقت دا دی چې د میزان په هغې تله کې چې له باطل څخه پرته بل څه نه وي هغه باید چې سپکوي ای عمره آیا ته نه ګورې چې الله رب العزت چیرته هم د دوزخیانو ذکر کړی د هغوی د بدو اعمالو سره یو ځای ذکر کړی دی له دې امله کله چې ته هغوی یاد کړې نو داسې به وایې هیله ده چې زه به له هغوی څخه نه یم په همدې ډول چیرته چې الله رب العزت د جنتیانو ذکر کړی ورسره یې د هغوی د نیکو عملونو ذکر هم کړی که چیرې له هغوی څخه کوم بد عمل سر ووهي نو الله رب العزت د هغوی د نیکو عملونو په خاطر له هغه څخه تیریږي که ته چیرته جنتیان یاد کړې نو ووایه چې زما عملونه د هغوی په اندازه کله دي او که ته زما وصیت په یاد ولرې نو تا ته به مرګ له هر غایب او حاضر څخه ډیر ګران او عزیز وي مرګ راځي او ته داسې نه یې چې مرګ عاجز او کمزوری کړی شي خامخا مرګ در باندې راځي کله چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د مسلمانانو له معاملاتو څخه وزګار شه نو د خپل کور منتظم یې را وغوښت او پوښتنه یې وکړه ته زما د کور منتظم وې زما او ستا حساب څنګه دی هغه منتظم ځواب ورکړه زما 25 درهمه په تا باندې دي ما هغه تا ته در بخښلي دي ابوبکر صدیق ورته وفرمیل چوپ شه زما د آخرت سامان په پور مه درنوه هغه منتظم چې دا خبره واورېدله په ژړا شو د محمد رسول الله خلیفه ورته وویلې د ژړا او ویرې اړتیا نشته له صبر څخه کار واخله زه هیله لرم چې زه هغه ځای ته روان یم ما ته له دنیا څخه ډیر ښه او تلپاتې دی وروسته له دې څخه حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها را وغوښتله او هدایت یې ورکه چې هغه منتظم ته 25 درهمه ورکړي اوس تاسې لږ دې ته پام وکړئ چې د محمد رسول الله جلیل قدر خلیفه او د اسلامي حکومت تر ټولو لوی رهبر چې د خپل رب او غوره آقا چې دی خلیفه و حضور ته په څه ډول کفن کې حاضریږي ابوبکر صدیق خپل لور ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها را وغوښتله او پوښتنه یې ورځینې وکړه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د څو ټوټو څخه کفن ورکړی شوی و ام المؤمنین حضرت عایشه رضی الله تعالی عنه ځواب ورکوي د 3 ټوټو نه د ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه په ځان کې 2 شلیدلې او زړې جامې وې ویې فرمایل 2 جامې موجودې دي او درېیمه له بازار څخه را وغواړئ ام المؤمنین حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها عرض وکړه پلارجانه موږ 3 واړه جامې نوې اخیستلی شو 3 واړه نوې به د بازار نه را وغواړو ابوبکر وفرمیل لورجانې د مړو څخه ژوندي د نوو جامو ډیر مستحق دي د وینو او د زوو لپاره همدا جامې ښې دي قبر د آخرت لومړی منزل دی د حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه په آخرت باندې ایمان دومره قوي ژوندی او تازه و چې د آخرت د منزل احوال او کیفیت د ده په سترګو او نظر کې تل موجود و دا د الله خاص بنده و محمد رسول الله ته نږدې کس و وروسته د انبیاو نه په ټولو انسانانو کې غوره کس و دومره د الله نه او د آخرت نه ویریږي ما ته چې ټول ژوند په ګناه کې تیروو په فساد کې تیروو که د الله نه ونه یریږو د آخرت نه ونه یریږو الله به بیا تباه الله رب العزت دې موږ او تاسو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي تر څو د آخرت ویره زموږ او ستاسو په زړونو کې ځای ونیسي او هغه سخته ورځ الله رب العزت په موږ او تاسو باندې اسانه کړي په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به واورو خو د یوې دمې نه وروسته د خوږ زړونو طبیب هر مؤمن ته قریب د خوږ زړونو طبیب هر مؤمن ته قریب د خوږ زړونو طبیب
هر مومن ته قریب د خوږ زړونو طبیب هر مومن ته قریب هریانا کې زموږ ستر ارمان سوای هریانا کې زموږ ستر ارمان سوای د کلام الهی د بیان سوای قرآن سوای سبحان سوای د کلام الهی د بیان سوای. درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. اوس تاسو ګورئ چې د اسلام دویم خلیفه امیر المؤمنین سیدنا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د الله نه او د آخرت نه څومره ویریږي. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله دوهم خلیفه و. له ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه څخه وروسته دته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حضور کې خصوصي امتیاز او نږدېوالی حاصل و. حضرت عمر له اسلام څخه مخکې هم د مکې د قریشو په منځ کې د لوی حیثیت خاوند و. په اسلام کې د ده داخلیدل په داسې دبدبه او شوکت سره و چې د اسلام شمع روښانه او مسکی شوه او بیت الله په ځلیدو شو. د مکې غرونه د لومړي ځل لپاره د الله اکبر زړه تازونکې ناره واورېدله چې د نبوت په دربار کې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د اسلام قبلولو په خوښي کې پورته شوه. له حق سره د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه مینه او له باطل سره دښمني د خلکو لپاره یو مثال و. ځکه د فاروق اعظم په لقب سره یادېده. حضرت عمر فاروق د وحی د ترجمان له خولې څخه د جنت زیری موندلی و. د حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه د خلافت په دوره کې چې په شام او فارس کې د کومو جګړو او جهاد سلسله شروع شوې وه د فاروقي خلافت په دوران کې نوره هم پراخه او پیاوړې شوه او د اسلامي فتوحاتو سلسله له مخکې څخه ډیره زیاته شوه تر دې چې په شام او مصر کې د رومي شهنشاهي څراغ مړ شو او د فارس شهنشاهي د دنیا له جغرافیې څخه محوه او نابوده شوه. له دومره لوړواړي وقار او شان و شوکت سره سره حضرت فاروق اعظم رضی الله تعالی عنه له الله رب العزت څخه بې اندازې ویریدونکی و د آخرت څخه بې اندازې ویریدونکی و. د حضرت عمر ټول ژوند د الله رب العزت څخه د ویرې د هغه د رضا لاسته راوړلو او له آخرت څخه د ویرې عملي نمونه وه. عمر فاروق ټوله شپه په خشوع او خضوع سره لمونځ کاوه. کله به چې سهار شو نو خپله کورنۍ به یې ویښه کړه او دا آیت به یې تلاوت که وامر اهلک بالصلاة واصطبر علیها. خپلې کورنۍ ته د لمانځه توصیه وکړه او په خپله هم د هغه پابنده اوسه. نو خپله خو د مانځه پابند و نو خپلې کورنۍ ته هم د مانځه توصیه کوله. عمر فاروق به په لمونځ کې داسې آیتونه تلاوت کول چې په هغو کې به د قیامت ذکر او د الله رب العزت عظمت او جلال بیان شوی و او دومره تاثیر به یې ورباندې وکړه چې په ژړا به سلګۍ ورڅخه جوړې شوې. امام حسین رضی الله تعالی عنه وایي یو ځلې امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه لمونځ کاوه. کله چې دې آیت ته ورسېده ان عذاب ربک لواقع ما له من دافع ستا د رب عذاب ارومرو واقع کیدونکی دی چې د هغه څوک دفع کوونکی نشته. نو چې کله دا آیت ولسته دومره یې وژړل چې سترګې وپړسېدې. بیا هم امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه یو ځلې د تکویر د صورت تلاوت کوه. کله چې دې آیت ته ورسېده واذا الصحف نشرت کله چې عملنامې پرانستل شي بېهوشه شه او وولیده او تر څو ورځو پورې حال داسې و چې خلک به د امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه پوښتنې ته راتلل. همدا ډول یو ځل امیر المؤمنین رضی الله تعالی عنه دا آیت تلاوت که واذا القوا منها مکانا ضیقا مقرنین دعوا هنالک ثبورا. کله چې دوی لاسونه او پښې تړلي په هغه کې یو تنګ ځای ته ورننه ویستل شي نو د خپل مرګ غوښتنه به وکړي. خو مرګ به هلته نه وي. کله چې دا آیت تلاوت که نو دومره خشوع او خضوع ورباندې غالبه شوه که چیرې کوم سړي چې د امیر المؤمنین حال ورته معلوم نه وای دا یې لیدلی وای نو داسې فکر به یې کړی چې اوس یې روح وځي او مړ کیږي.
ګورئ د ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه نه وروسته محمد رسول الله ته نږدې کس امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دی او دا هغه کس دی چې د ده په اسلام راوړلو سره د تکبیر نارې د مکې غرونه وخوځول او دا هغه کس دی چې محمد رسول الله ورته د ده په ژوند کې د جنت زیری ورکړی خو بیا هم د الله نه او د آخرت نه څومره ویریږي یوه ورځ امیر المؤمنین رضی الله تعالی عنه د یو کور تر څنګ تیریده د کور خاوند په کور کې په لمانځه کې د تور صورت تلاوت کوه کله چې دې آیت ته ورسېده ان عذاب ربک لواقع نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه له خپلې سورلي څخه راکوز شه کېناست دیوال ته یې ډډه ولګوله او تر ډیره ناست و وروسته بیا کور ته ولاړه او تر یوې میاشتې پورې ناروغه وه خلک به ورته راتلل خو هیڅوک به په مرض باندې نه پوهېدل د هغه په زړه کې د الله ویره پرته وه د هغه په زړه کې د آخرت ویره پرته وه یو ځل امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه یو صحابي ته وویل آیا ته دا خوښوې چې موږ له محمد رسول الله سره ایمان راوړ هجرت مو وکړه جهاد مو وکړه او نور ډیر نیک عملونه مو وکړل او د دې په بدل کې موږ یوازې له دوزخ څخه وژغورل شو او ثواب او عذاب مو سره مساوي شي هغه صحابي ویل په الله جل علا شانه قسم چې نه خوښوم دا خبره نه خوښوم موږ د پیغمبر علیه الصلاة وسلام څخه وروسته هم جهاد وکړه روژه مو ونیوله لمونځ مو وکړه نور ډیر نیک کارونه مو وکړل او ډیرو کسانو زموږ په لاس ایمان راوړه موږ له دغو عملونو څخه لوی لوی امیدونه لرو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وفرمیل په هغه ذات مې د قسم وي چې زما روح یې په ولکه کې دی ما ته خو دا غنیمت ښکاري چې د هغو په بدل کې له الهي عذاب څخه وژغورل شوم نیکي او بدي مې سره برابره شي ګورئ دومره لوی شخصیت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نږدې کس چې د خپل ټول عمر په جهاد کې او په نیکو عملونو کې او د محمد رسول الله په ملګرتیا کې تیر کړی بیا هم دا وایي چې الله رب العزت مې د خپل عذاب نه وژغوري نیکي او بدي مې سره برابره شي زه په دې باندې خوشحاله یم نو درنو اوریدونکو مسلمانانو ورونو او خویندو تر اوسه مو چې هر بد کار کړی دی راځئ دا همدا اوس چې زما خبرې اورئ د تضرع او د عاجزي لاسونه خپل رب ته پورته کړئ د خپلو ګناهونو بخښنه د خپل رب نه وغواړئ امید شته چې الله رب العزت موږ او تاسو ته بخښنه وکړي او که خدای مکړه ژوند مو همداسو په غفلت کې تیریږي که بېنمازه و بیا هم بېنمازه که په حرام او په سود و په رشوت اخته و بیا هم همداسې ژوند تیروو نو مرګ به راباندې راشي د الله حضور ته به درېږو بیا به د الله په حضور کې موږ او تاسو هیڅ کم ځواب نه لرو او هلته الله وایي فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یره ومن یعمل مثقال ذرة شرا یره که د ذره نیکي کړې وي هلته به اینې او که ذره بدي دې کړي هلته به وینې الله رب العزت به در سره حساب کوي الله رب العزت دې موږ او تاسو ټولو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي تر څو رب العزت زموږ او ستاسو نه راضي شي په همدې هیله درنو اوریدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په لوی الله سپارم پاتې ژوند مو نیکمرغه ښاد بریالي او کامیاب اوسئ د قرآن خپرونه هر مؤمن ته ګټونه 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 حنفي دیوبندي او افغان من او د مسلمان لپاره د بنسټیزو اخلاقو څخه یو خلق او یو عادت دی او باید چې هر مؤمن او هر مسلمان ځان په صداقت او ځان په رښتینولي باندې سنبال کړي امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث نقل کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که تاسو ما ته د ځان په اړه د شپږو څیزونو ضمانت وکړئ نو زه به تاسو ته د جنت ضمانت وکړم لومړی کله چې خبرې کوئ نو رښتیا وایئ ته رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته
د صداقت او د رښتینولي ضمانت ورکړه چې زه به دروغ نه وایم. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم تا ته د جنت ضمانت درکوي چې ته به جنت ته ځې. دویم، کله چې یو چا سره تړون کوئ نو پر هغو باندې وفا کوئ. دریم، کله چې امانت در سپارل کیږي هغه بیرته ادا کړئ. څلورم، خپل ځان د اخلاقي فساد نه وژغورئ. پنځم، سترګې مو د حرامو څیزونو له کتلو څخه وژغورئ. شپږم، خپل لاسونه له حرامو څیزونو څخه وساتئ. د دغو شپږو څیزونو ضمانت ته رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته ورکه. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم تا ته د جنت ضمانت درکوي چې په دې شپږو څیزونو کې لومړنی څیز یې هغه صداقت او رښتینولي ده. کیدای شي د دغه حدیث په اورېدلو باندې ستاسو په زړونو کې یو بدلون رامنځته شي. که غواړئ چې د عمر په اوږدو کې دا احساس ولرئ نو زما په وړاندیز عمل وکړئ. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه حدیث په یو خط باندې په یو ښکلي کاغذ کې ولیکئ او تل لپاره هغه ګورئ چې زه د دې شپږو څیزونو ضمانت رسول الله ته ورکوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته د جنت ضمانت راکوي. همدارنګه د بخاري حدیث دی. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایی من یضمن لی ما بین لحییه و ما بین رجلیه اضمن له الجنه. څوک چې ما ته هغه څه تضمین کړي چې د دواړو ژامو او د دواړو پښو ترمنځ دي زه به هغو ته د جنت ضمانت ورکړم. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم منظور د دواړو ژامو ترمنځ ژبه ده. د ژبې ضمانت دې راکړي، یعنې په ژبه باندې دې دروغ نه وایي، په ژبه باندې دې ناحق خبرې نه کوي، په ژبه باندې دې غیبت او تهمت نه کوي، په ژبه باندې دې غیبت او فحشا نه وایي، چاته د شکنځل نه کوي. زه جنت ضمانت ورکوم. او د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم منظور د دواړو پښو ترمنځ دا دی چې ځان د اخلاقي فساد نه وژغوري، د فساد نه ځان وژغوري. نو رسول الله فرمایي څوک د دغو دوو ساتنه تضمین کړي زه هغو لپاره د جنت ضمانت کوم. نو درنو اوریدونکو، راځئ چې تل لپاره د خپله ژبه په رښتیا باندې پرانیزو، تل لپاره د خپله خوله په صداقت او په رښتینولي باندې پرانیزو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته ضمانت د جنت وکړي. ځان د فساد نه، د منکراتو نه، د اخلاقي فساد نه وژغورو چې الله رب العزت موږ جنت ته داخل کړي او د جهنم نه مو وژغوري. همدارنګه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الصدق ثمانیة والکذب ریبة. رښتیا، رښتینولي او صداقت دا ډاډ او هوساینه ده، او دروغ چې دی هغه شک او تردید دی. کله چې ته رښتیا وایې نو ډاډ او آرامتیا احساسوي. په دې اړوند څه فکر کوئ مګر همدغسې نه ده؟ کله چې رښتیا وایئ نو ډاډ او آرامتیا احساسوئ. سربیره پر دې چې پوهیږئ چې دغه صداقت او رښتینولي هغه څه چې تاسو یې غواړئ راوړي یې، پر دغه احساس سربیره اندېښنه نه کوئ او هیڅ کومه ویره هم نه لرئ. اما څوک چې دروغ وایي، خپله ژبه په کذب سره، په دروغو سره پرانیزي، هغه لپاره نه ډاډ شته، هغه لپاره آرامتیا نشته، بلکې تل لپاره هغه په شک او په تردید کې پروت وي. موږ کولی شو چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دغه حدیث یو بل رقم تعبیر کړو تر څو چې تاسو پرې پوه شئ. هغه داسې کله چې موږ له یو صادق او رښتیا ویونکي مسلمان سره چلند کوو د ډاډ او اطمینان احساس کوو، او هر کله چې له یو دروغ ویونکي فرد سره چلند کوو موږ ته د شک او ویرې احساس رامنځته کیږي. تصور وکړئ درنو اوریدونکو، که چیرې په ټولنه باندې دروغ، شک او ویره حاکمه وي، دا ټولنه به څه حالت ولري؟ او خلک به په هغې ټولنه کې څنګه ژوند کوي، ځکه چې ټول تردید ده. او دا تصور هم وکړئ که چیرې پر ټولنه باندې اعتماد وکړی شي نو تاسو به کومه ټولنه انتخابوئ؟
خامخا هغه ټولنه به انتخابوئ چې په هغې ټولنه باندې اعتماد کیدی شي. نو راځئ د خپله ځانه یې رافیل کړئ تر څو زموږ چاپیریال او زموږ کورنۍ اصلاح شي. د کورنۍ د اصلاح نه وروسته ټولنه اصلاح شي. تل لپاره خپلې ژبې په صداقت او په رښتیا سره پرانیزئ. همدارنګه د ابو داود حدیث دی. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي کبرت خیانتا ان تحدث اخاك حدیثا هو لك به مصدق وانت له به کاذب. دا څومره لوی خیانت دی چې کله له خپل ورور سره خبرې کوي هغه ستا خبرې رښتینې وګڼي او ته ورته دروغ وایي. دا ډېر لوی خیانت دی. آیا دا معقوله ده؟ تر ټولو ستر خیانت دا دی چې کله له خپل ملګري سره خبرې کوي او هغه ته دروغ ووایي او هغه ستا تصدیق وکړي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا څومره لوی خیانت دی چې کله له خپل ورور سره خبرې کوي هغه ستا خبرې رښتینې وګڼي او ته ورته دروغ وایي. کله چې ته ورته دروغ ووایې بیا وروسته ورپسې خاندې چې څنګه مې پرې ملنډې ووهلې او څومره مې ډوکه که څومره ساده سړی دی. که هغه ساده دی ظالمه ته خاین یې چې یو سړی په دروغو خبرو باندې دوکه کوي. نو درنو اوریدونکو مسلمانانو ورونو او خویندو هسې نه چې دا کار وکړئ. د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه وینا روښانه زړونو ته اړتیا لري چې کلمه له تلفظ نه د مخه احساس کړي. څه وار د دې شو چې کلمه په غوږونو واوري. څومره ستر خیانت له دې نه چې یو یا دوه ځله د سادګي کړې مه خواشینه کیږه ځکه ستا مقابل لورې خائن و هغه تا ته دروغ ویلي. همدارنګې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي د بخاري او د مسلم حدیث ده آیات المنافق ثلاث اذا حدث کذب و اذا وعد اخلف و اذا اؤتمن خان. د منافق درې نښې دي چې کله خبرې کوي دروغ وایي، چې ژمنه وکړي وفا پرې نه کوي، چې امانت ورته ورکړی شي په هغو کې خیانت کوي. ګورئ درنو اوریدونکو الله رب العزت په خپل کلام کې چې خپله د انبیاو علیهم الصلاة والسلام ستاینه او صفت کوي نو د انبیاو علیهم الصلاة والسلام ستاینه او صفت په صداقت او په رښتینولي سره کوي. خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله علامات او نښانې د منافق موږ ته بیانوي په هغو کې یوه نښه دا راته ښیي چې هغه کله خبرې کوي دروغ وایي. تاسو ته په الله باندې قسم درکوم چې تر کومه ځایه پورې ستاسې وس رسیږي نو تاسو به دروغ نه وایئ او د محمد رسول الله په دغه حدیث کې فکر وکړئ چې ترمذي روایت کړی. رسول الله فرمایي اذا كذب العبد تباعد عنه الملك المؤكل به میلا من نتن ما جاء به. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې بنده دروغ وایي نو د هغه ساتونکې ملائکې د دروغو د بدبویي له امله له هغه څخه یو میل لرې کیږي. د الله رب العزت له طرفه په هر مؤمن مسلمان باندې ساتونکې ملائکې، خو چې کله دا مؤمن او مسلمان د خپله خوله په دروغو باندې پرانیزي د دغو دروغو د بدبویي له امله هغه ساتونکې ملائکې یو میل د ده نه لرې کیږي. یا الله ملائکې د دې ناوړه عمل د بدبویي په خاطر له موږ نه یو میل لرې کیږي. نو هغه کسان چې دروغ وایي په هغو به الله رب العزت څومره په قهر کیږي. نو کله چې فرښته او ملائکه له تا نه یو میل لرې شي نو څوک به درته نږدې شي؟ شیطان به در نږدې کیږي. نو له دروغو څخه ډډه وکړئ. لکه څنګه چې ښه کار د یو بل نیک کار لامل ګرځي نو بد کار هم د یو بل بد کار سبب کیږي. که ته صداقت ولرې، رښتینولي ولرې، ستا دا صداقت او رښتینولي د بل نیک کار لامل ګرځي. خو که خدای مه کړه خپله خوله دې په دروغو باندې پرانیستله، دا دروغ خو بد کار دی، همدغه بد کار د بل بد کار سبب او لامل ګرځي. د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ګران یاران فرمایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم له بل هیڅ شي څخه دومره بد نه کېدل لکه له دروغو څخه. او که چیرې بچا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په حضور کې دروغ وویل
د رسول الله صلی الله علیه وسلم زړه به د هغه په اړوند بدلون کوه او همداشان به له هغه نه خواشینی و تر څو به چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په دې باندې پوه شه چې هغه سړي له دې کار یعنې له دروغو څخه توبه کړې. بیدار اوسئ درنو اورېدونکو چې نسبت تا ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زړه کې بدلون راځي. آیا رسول الله دې نه خوښیږي؟ ښایي تاسو زما په ځواب کې ووایئ چې زموږ خو رسول الله خوښیږي. نو کله چې محمد رسول الله خوښیږي د الله رسول سره مینه لرئ نو بیا ولې دروغ وایئ؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم د بل هر خصلت په نسبت له دروغو څخه ډیر کرکجن و. آیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په قهر باندې خوښ یې؟ نو که د رسول الله صلی الله علیه وسلم په قهر باندې خوښ یې بیا دروغ وایه. او که دا وایې چې زه نبي کریم صلی الله علیه وسلم سره مینه لرم، رسول الله صلی الله علیه وسلم مې خوښیږي، هغه سره مې مینه او محبت دی، بیا نو د دروغو نه ځان وساته. رښتینولي او صداقت ځان لپاره یو خلق او یو عادت وګرځوه، ځکه چې همدا رښتینولي او صداقت د مؤمن او مسلمان لپاره د بنسټیزو اخلاقو څخه یو خلق او یو عادت دی. نو الله رب العزت دې موږ په رښتینولي او په صداقت باندې سنبال کړي. په همدې هیله درنو اورېدونکو نور به واورو، خو د یوې دمې نه کله چې راغی پر جهان هاشمي و تورو شپو ته یې رڼا راوستل، هغه رهبر هغه فاتح مدني نړۍ ته یې ښکلا راوستل. کله چې راغی پر جهان هاشمي و تورو شپو ته یې رڼا راوستل. درنو اورېدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. هغه انسانان چې د خپلې خولې په دروغو باندې پرانیزي او دروغ د هغوی عادت وي، اراده شي الله ته د تضرع او د عاجزي لاسونه پورته کړي، د دروغو نه د توبه وباسي. ځکه هر کله چې تاسو له دروغو نه توبه وباسئ او د الله سره دا تړون او عهد وکړئ چې زه به بیا دروغ نه وایم، الله رب العزت به دا دروغ ستاسو د اعمالو د پاڼې څخه لرې کړي. الله به تاسو وبخي. نو اوس مهال راشئ درنو اورېدونکو چې یو له بل سره سپارښتنه وکړو او لوړ غږ سره اعلان وکړو چې یا الله له هرې ګناه نه ستا په دربار کې موږ توبه کړې، له تا سره ژمنه کوو چې نور هیڅکله دروغ نه وایو. او الله رب العزت دې په دې تړون کې موږ کامیابه کړي چې بیا خوله په دروغو باندې پراننیزو، بلکې تل لپاره زموږ خوله په صداقت او په رښتینولي باندې خلاصوي. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث نقل کړی. رسول الله فرمایي ان من علامات الساعة الصغرى کثرة الکذب. د قیامت یوه کوچنۍ نښه د دروغو زیاتېدل دي. کله چې دروغ په یوه ټولنه کې زیات شو نو دا هم د قیامت د علامو نه یوه علامه او یوه نښانه ده، ځکه چې الله د کائناتو نړۍ د حق پر بنسټ سره پنځولې ده او آسمانونه او ځمکه باید په حق باندې ټینګ ولاړ وي، او کوم څیز چې حق فاسدوي یا باطلوي او هغه ستره لاره چې د حقایقو د باطل او نابودي په خپرېدو کې منتهي کیږي څه شی ده؟ هوکې هغه دروغ دي درنو اورېدونکو. تر څو پورې چې خلک حق تصدیقوي او باطل تکذیبوي په ځمکه کې نیکمرغي ده. خو کله چې رښتیا ویونکي دروغجن شي او دروغجن رښتیا ویونکي شي نو پوه شه چې قیامت نږدې دی. الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. الله رب العزت دې موږ رښتیني او صادقان وګرځوي. علما کرام لیکي څوک چې پر دروغو باندې ټینګار کوي له کبیره ګناهونو څخه یوه ګناه ترسره کړي. ولې علما دا خبره کوي؟ ځکه چې د تل لپاره ستا په ژبه باندې دروغ جاري وي تر څو چې په خپل ځان باور کوي او فکر کوي چې هغه څه چې وایي حقیقت لري، او که چیرې تا ته ووایي هغه څه چې ته وایې دروغ دي او بل فعل هم دروغ دي، ناراحته او عصباني کیږي.
خو د خورا ډیرو دروغو په خاطر خپل ځان تصدیقوي نو دروغ ستا له وینا څخه ستا کړو ته لیږدول کیږي وروسته بیا ستا ټول اوضاع او ستا حالت رانغاړي تر هغه ځایه چې دروغ بیا یو عادت ګرځي نو دروغ چې کله یو عادت وګرځېده نو خامخا د یو کبیره ګناه ترسره کړي. نو تاسو ته وایم درنو اوریدونکو آیا غواړئ چې د کبیره ګناهونو ور بند کړئ؟ یو له هغو څیزونو څخه چې هغه بندوي دروغ نه ویل. یو وخت صبر وکړه خو زه تا ته قول درکوم چې ته به کبیره ګناهونه پرېږدې خو په دې شرط چې د تضرع او د عاجزي لاسونه خپل رب ته پورته کړې او ووایې چې یا الله تر اوسه مې که څومره دروغ ویلي دي او وروسته د دې زه تا سره تړون کوم تا سره عهد کوم چې د خپله خوله به بیا په دروغو باندې نه پرانیزم صداقت او رښتینولي به خپل عادت ګرځوم. آیا تر اوسه پورې تاسو هوډ نه دی کړی چې له خپل ځان سره یو تړون لاسلیک کړئ؟ دمګړی هوډ وکړئ او له خپل ځان سره د شرف ژمنه وکړئ او ووایئ چې له خپل ځان سره تړون کوم چې سر له نن څخه به بیا هیڅکله او په هیڅ عنوان باندې دروغ نه وایم. یا الله له ما سره مرسته وکړه او په هغه ځای کې چې ستا مینه او خوښي نغښتې ده ما پرې بریالی کړه. د الله رب العزت خوښي او د الله رب العزت مینه په صداقت او په رښتینولي کې نغښته ده. الله رب العزت دې موږ او تاسو په صداقت او په رښتینولي باندې بریالي کړي ځکه په کذب کې او په دروغو کې د الله غضب دی د الله لعنت دی. تاسو د الله رب العزت کلام کې په سورت احزاب کې 40 آیات ولولئ په هغه کې فکر وکړئ او څو شیبې چوپ شئ. الله څه وایي؟ لیجزي الله الصادقین بصدقهم ویعذب المنافقین. د دې دپاره چې رښتونو کسانو ته د هغوی په رښتینولي مکافات الله ورکړي او که الله وغواړي منافقینو ته سزا ورکړي. کیدای شي تاسو ووایئ چې الله رب العزت دلته ولې منافقین ویلي دي داسې ولې نه دي چې ویعذب الکاذبین الله رب العزت کاذبینو او دروغجنو ته سزا ورکړي. دا ځکه چې الله رب العزت موږ ته دا را زده کوي چې هغه څوک چې ټول عمر دروغ ویلي په پای کې منافق کیږي ځکه چې د ایمان بنسټ رښتینولي ده او د نفاق بنسټ دروغ دي. له همدې کبله ایمان او دروغ یو له بل سره په یو زړه کې ځای نه نیسي. نو ځکه الله رب العزت فرمایي لیجزي الله الصادقین بصدقهم ویعذب المنافقین. الله رب العزت دروغجنو ته منافق ویلی دي. نو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله علامات او نښانې د منافق بیانوي نو په هغو کې یوه نښه او یوه علامه دا بیانوي چې کله خبرې کوي دروغ وایي. الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. د هر چا علم په خپل نفس باندې د منطق علما وایي حضوري علم دی. ځان ته وګورئ چې په ورځ کې څومره رښتیا وایئ او په ورځ کې څومره دروغ وایئ. مور او پلار ته وایم چې تاسو څومره خپلو اولادونو ته رښتیا وایئ او څومره دروغ وایئ. اولادونو ته وایم چې تاسو خپلو والدینو ته څومره رښتیا وایئ او څومره دروغ وایئ. راځئ دروغ پرېږدئ تل لپاره د خپلې خولې په صداقت او په رښتینولي سره خلاصې کړئ تر څو الله رب العزت موږ کامیاب کړي. نو درنو اوریدونکو حسینه چې له دې ټولو څرګندونو وروسته پر دروغو باندې ټینګار وکړئ. د الله رب العزت په کلام کې هغه آیات چې زړه په درزها راولي او تندی له خولو نه ډوبوي هغه ولولئ او الله ته پناه یوسئ. الله رب العزت په خپل کلام کې په سورة زمر کې 80 آیت کې فرمایي ویوم القیامة ترى الذین کذبوا علی الله وجوههم مسوده الیس فی جهنم مثوى للمتکبرین. نن چې کومو کسانو پر الله رب العزت باندې دروغ تړلی دي د قیامت په ورځ به ته هغوی ووینې چې مخونه به تور وي. آیا په دوزخ کې د لویي کوونکو کافرانو لپاره کافي ځای نشته؟ درنو اوریدونکو د الله رب العزت د کلام دغه آیت یو ځل بیا ولولئ. د الله رب العزت په دې کلام کې فکر وکړئ. ځان ته ووایئ نه تر اوسه پورې په دنیا کې یا الله په هغه ورځ کې چې ځینې څیرې تورې او ځینې سپینې کیږي زموږ څیرې سپینې وګرځوه. د آخرت په ورځ د حشر په میدان کې به دروغ ویونکي او کاذبین ټول خلک پیژني ځکه چې د هغو څیرې به تورې وي. الله فرمایي ویوم القیامة ترى الذین کذبوا علی الله وجوههم مسوده. یا الله
د آخرت په ورځ چې ځینې څیرې تورې او ځینې څیرې سپینې کیږي نو یا الله زموږ مخونه او زموږ څیرې سپینې وګرځوه تم د کذب نه وژغوره که تر اوسه پورې ګرانه وروره تا دروغ ویلي دي خلک دې دوکه کړي دي همدا اوس چې زما خبرې اورې د تضرع او د عاجزي لاسونه الله ته پورته کړه الله سره وعده وکړه چې یا الله زه به نور دروغ نه وایم تل لپاره به د خپله ژبه په صداقت او په رښتینولي باندې پرانیزم انشاءالله الله به تا ته توفیق درکوي او الله به دې د دروغو نه ساتي همدارنګه تا ته وایم ګرانې خورې چې دروغ د ستا عادت دی په هر ځای کې دروغ وایي خوله په غیبت باندې په تهمت باندې پرانیزي همدا اوس چې زما خبرې اورې توبه وباسه الله ته دې د تضرع او د عاجزي لاسونه پورته کړه الله سره دا ژمنه وکړه چې یا الله زه به نور رښتیا وایم دروغ به پرېږدم ځکه چې دروغ رسوایي ده دروغ بدبختي ده کاذبین او دروغجن به د حشر په ورځ باندې د الله په حضور کې په تور مخ باندې ولاړ وي نو راځه پرېږده خپله ژبه په صداقت او په رښتینولي باندې پرانیزه چې الله دې کامیابه کړي په همدې هیله درنو اورېدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په لوی الله سپارم پاتې ژوند مو نیکمرغه ښاد بریالي او کامیاب اوس د تور تمونو دنیا ټول خنسا د دې مغرور سرونه و انسانیت کې نوي سار راوستل کله چې راغی پر جهان هاشمي و تور شپو